حضرت ابراهیم علیہ السلام یو ځای کې روانو ګډ چیلې سرول څومره انبیا دي حضور پاک فرمایي ما من نبی الا رعى الغنم دوی ګډ چیلې سرولې دي او دې کې حکمت ته دا ګډ چیلې سرول دې کې لوی حکمت ته چې دې لږ مشقت سره بلد چې ګډو چیلو والا ټول ورځ منډې وای مشقت سره بلد شي د ګډو چیلو به حفاظت کوي چې تا ته ټریننګ ملو شي چې سبا د امت حفاظت کوي ګډو شپې چیلو سره به شپه مرونه ورځم چې سبا امت سره شپه ورځ رونه ګډ چیلې به د شر مخ نه ساتي چې امت هم د شیطان نه ساتي د ګډو چیلو غم به کوي چې د امت هم غم کوي نو حضرت ابراهیم علیہ السلام هم لګیا دی یو ځای کې ګډې چیلې سرولې یو خشتا لک ډېر ښکلی لک او خشتا اواز نو دا لک په خشتا اواز لګیا یو د خدای صفت کوي سبحان ذی الملک والملکوت هغه الله چې د دې دنیا او د هغه اسمانونو او د عرش نه بره چې څه دي د هغې ټولو مالک دی او دا د هر عیب نه پاک دی سبحان خدای الله خوشاله سبحان ذی العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت هغه لږ په خشته اواز لګیا دی او د الله صفتونه کوي نو ابراهیم علیه السلام ورنږدې شو وی برخورداره ډېر ښکلی اواز خدای درکړی او زما د رب د ډېر ښکلي صفت په مسلمان د الله صفت خوږ لګي لکه د دوست صفت په دوست خوږ لګي که نه نو چې څوک د خدای صفت کوي او ته مسلمان یې اورې نو په تا به څومره خوږ لګي ډېر په خشته اواز دی زما د رب دا صفت وکړو نوم دې واخېسته یو ځل بیا راته ووایه بچې ډېر خوند یې راکړه هغه هلک ورته باباجي څه به راکړي یو ځل خو مې درته خیراتي ووایي څه به راکړې وی بچې چې ته څه غواړې وایه خولې نه وباسه وی باباجي دا نیمې ګډې چیلې به راکړې وی بچې نیمې ګډې چیلې وي یو در به کړې چا به وایه هغه ورته بیا په خشته اواز لګیا یې سبحان ذی الملک والملکوت سبحان ذی العزة والهیبة والقدرة والکبریاء والجبروت وی بچې یو ځل به راته بیا وی وی باباجي نور به څه راکړي وی دا باقي ګډې چیلې هم شته نو بیا یې ورته وی بچې یو ځل به راته بیا وی ډېر خوند یې راکړي هغه هلک ورته وی باباجي هغه ګډې چیلې خدای هم راکړی نور به څه راکړي وی بچې دا ګډې چیلې به سرول غواړي که نه زه به رشپونکې شم درته بیا وسروم خو ما ته زما د رب دا نوم په دغه ښکلي اواز ووایه آها هغه هلک ورته وی ای ابراهیم خلیل الله دا ګډې چیلې د ستا مبارکي زه انسان نیم زه فرشته یم الله راولېږلم چې ته لاړ شه او زما دا خلیل وګوره چې د ده په زړه کې ما سره څومره مینه ده دا زړه وله چک که ده وګوره لغوندې څومره محبت دی واقعي چې ستا په زړه کې د خپل رب مینه شته او د خپل رب محبت ستا زړه کې پروت دی